بسم الله الرحمن الرحيم یو ور پښتنه کړی دا وای دغه حدیث چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي اصحابی کالنجوم بأيهم اقتدیتم اهتدیتم زما صحابه د ستورو په شان دي په هر یو پسې چې تاسې اقتدا وکي نو پر هدایت بسی دغه حدیث موضوعی دی او که متفق علیه حدیث دی د دغه ورور د پښتنې په جواب کې باید ووایم چې دا حدیث نه متفق علیه دی او نه موضوعی دی حدیث دی البته ډیرو علماو د ضعف خبره کړې ده چې دا حدیث ضعیف دی او متفق علیه هم دی متفق علیه هم نه دی الکامل جلد دوم صفحه 316 اویا الثقات لابن حبان جل اتل صفحه يوسلو يو اتيا او ابن كتاب العلم كتاب بيان العلم دا ابن عبد البر جلد ام صفحه نبي والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.